نه ما دا بند کنور نه ولی بندای خدای وی دا خلق وی چیزه نه ولی دا بند کای من خور غریب تا نه ګوري که بندای نه دا وی وی دا کندرون تا نه ګوري که دا بندای خدا خدای دې ته وې او دې خو غدا اوري کنه نه اوري خ منګه چی وخر واسو نشته د بچیانه واسو نشته کای تخته ګولې مونږ ته وخت یو تخته ګولې واسو نشته دم را بندای کنه لري یا کاروزم په خله ده پوي شوی وی هغه متل کای کنه وی موړ دی وګی دی اله خبر نه ای خدای حاضر شاهد اها پرون ول مبرزم وړ نه درلود ها بیا صابو او شولا نن تیر شپه مو خوړل او پرون شپه تیر د 10 پیسې کچیر تاسو تاسو خبرو ته بنسټونه وګوري او هغه قلار کینی بیا زه تاسو ته څه به وایم چې تاسو دومره یې چې دغه خلکو لاس نیوي وکي والله کا رپیم د جب نه ووزي السلام علیکم تلم چې تلم چې ولو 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 نه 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 جړه مکه چاچی لا چالي راک پپی دې شکړه پیسې شکړه اه السلام علیکم واکه پیسې ورکاله کړه واخ تاسو د ماشوم نه دم پلار دې دم دا وکه پاتې واخ پیسې واخله پیسې واخله اتان چې ده پالو تم لکه سي مریض خي روماتيزم تکلیف چې شي تکلیف ده روماتيزم په دې وړو کې ځان باندې روماتيزم او ها زلا شکینه زکین السلام علیکم ورحمت الله مهمه موضوع دا ده چې نن سبا په سوشل میډیا کې د خیریه بنسټونو لمن خلګو نیول ده خصوصا د هغه خلګ دي چې هس هم د لاس کیږي نه اوسه پوری سکړي دي ان شاء الله په دې باور يم تاسو به هم خپې پیژنې فقط ادي کیبورډ مجاهدین دي چې کیبورډ تکي نه او ټکا ټکا قمر بنسد الحمدلله تاسو د فعالیتونو نه خبرې دا اوس هم روژه ده منګه تیر نور توزیګانې هم کړي ولې زب کې غیر حاضر او ما نور کارونه وغب سي ګرځیدم دغه ماشوم چې دا کوښنه ولید ده د پلار نشته پلار سور نشته دلته وړي رسي خلک زتا سره وغږوم چې کچیر تاسو خبرو ته بنسټونه وګوري او هغه قلار کینی بیا زه تاسو ته څه به وایم چې تاسو دومره یې چې دغه خلکو لاس نیوي وکي والله کا رپیم د جب نه ووزي زه دا منم چې ټول ښه نه دي الله دې ټول سره ښه کړي ولې زه بیا یو طرف دا وایم کچیر ته د یو انسان 50% هغه بد انساني او 50% ښه وي هغه خی په نظر کې ونیسي هغه بد چې دی داسې وخت برې شي هغه به م الله تعالی ښه کړي خپله به وشرمیږي خپل وجدان او ضمیر نه به وشرمیږي بیرته به روغ شي زه راځم دلته یو مورکۍ سره خبرې کوم دلته دغه قطار تاسو وینئ دغه ځای نه نیولې تر هغه ځای پورې دا ټول مایوبین دی دی کار نه شي کولی دی په تا ماشومان ناست دی دی ته کور ورتر غاړې دی ته چې کومې نیوکې کوې دی سره مرسته کولی شي فکر نه کوم فکر نو کوم زور سره خبرې کوم لازه ګورو خاري صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام لاس دراکه خو ان شاء الله جوړه بخیر سیادت خدای شکر خدای فضل خو ان شاء الله روزه دا قاری صاحب صحیح ده کور کې وړو موړه سو درکه لګیده یار خدای حاضر شاهد اها پرون ول مبرزم وړو نه درو ها بیا صابو او شولا نن تیر شپه مو خوړل او پرون شپه تیر 10 پیسې دا تیر شپه او بل شپه نن نور نه دواله نه ګورا و نن نور قچغه نو چی او چی نه وکړ اوس روزم دا غسی په صبح چی تر غاړي دي بچی خو لاس کا سدي لاس کا سدي سترګې نشته سترګې نشته نه رب دې اسانه کړي آمین دلته ځینې داسې خلک پیدا شوي دي دا چې کوم رستن کوون کې ټولنې دي خیریه بنسټونه وې د دې چې د دې حکومت بند کی شه ها وینا سلري ها دا من خپل فیلو حکومت دا نه زین ورونه دی چې هغه په خیریه بنسټونو نیوکه کوي سالم نیوکه په سر سترګو قبولې خو وې چې دا د مکمل بند شي چې بند شي روزی رسان خو الله ده
نو د تا پختنه اوسه پوری چې چا کړی دا خدا خود نه نه څوک راغلی چا کړی دا خدا یو لوی خدای جل جلاله یو واسطه یو وسیله پیدا کړی دا چې یا مثال د دې مؤسسې په غاړه یا د بل په غاړه دا څه باندې نو خیدا خلک څوکي دا کندې دا یتي دا خلک څوکي چیرته لار څوکي دا مې وی څوکي کومه دروازه وهي دا چې تني وکه کده د جواب ورکړه خلک څوکي مننه قاری صاحب الله دې خوشاله خیر وسې ډیره مننه څنګه دې دوه دانه ډنګي لاس کې دي ولا دا د تیر حکومت کې د فوکشو مجبورې ده د دین اخوان نه مننه کړې لري به تیر حکومت کې څه کم بخش کې دي وظیفه به د اردو کې ما اردو کې او ښه نه به د هغه تیر حکومت کې چا سره کوم کوم دي حکومت کې چا سره کوم دا اوس څه کومه کې ازین خل دی وای چې د دې د حکومتونه بند کې او دا د دولت ته په کار دی چې د ټول سره په کور کې نه ځکه دا د خلکو وي عکسونه اخلي د خلکو مشکلات وي موږ ته بیانې څه وایي دا دا وړاندین لرو د محترم اوریدونکو دي کوم تلمیزون چې دی د موږ ته د عکسونه دا موږ ویدو کوي دا موږ دا خلکو نه مننه مننه کوو چې موږ ته دا حکومت را رسي موږ ته دا مایبونه یا غریبي مسکینی غریب ته ډیر بیچاره غریب الله دې خوشاله را کاکا د کاکا مطلب دا دی ګور دا د تیر حکومت سره نه غیر نو څوک نشته ما د بخول د سرپرست د خدای له اول ځای ما څو بچی درخه ما له خدای له اته فامیل ایمه اته فامیل اته فامیل اور په غاړه د دغه سیناسته او کله نشته دا وسم د 10 روپۍ من بچا نه راغتی دی د دې ورو ته دې خاطر دې مواد خاطر را ل بده دې ودا بده من خو بیا بسنګ زما راځم بده دې پیسو درک نه کار درک نه نو څو حکم ولا غیران مده د قروچم په خله دې څو حکم ایست په څو درک نه لرم دې ته کوم کار کوم یو کور کې دې خو نه دغه کرای وخل کاکا ها مننه زه به هغه وخت کې تاسو چې تدیر تکړه انسان چې تکله دې یو کس ته غسی لاس نیوه وک بیا ته حق لري او چې نه کوي خلو بند ډیر مننه کاکا السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جوړه صحت ښه ده خیرت ته هم دوه درې ډنګي اچولې په ته قلبونه نو بس بیډنګو ګرځیدې نشه بیډنګو ګرځیدې شي دا ځړکې د ارمان څه شه ده چې څنګه ده یره ولا چې ځړکې مې ارمان دا دی چې په دواړو خپل الله روح ته لا کړې وې اها نو ژوندۍ به مې ډېر رقمه تکله ها دواړو خپل الله روح پیدا کړې ژوندۍ به دي خاطر بيخي مطلب وایې فقط دا درته نه وایم کنه ک پیسې منه وای خو چې دواړو بخې دی وې او دا غره خبره وا چې دواړه پخیم وي او هیڅ هم نه بچا باندې بار مار نه وې نو خامہ خامہ اوس په خلکو باري اس نو خامہ خامہ رب دې اسانه کې به خدای دې بدله کې الله جنت درکې ان شاء الله ها واده دې کړه وا بچی دې شته اوشته نو کله کور کې ضرورت شې شو ته ته خپل به وسه نو احساس نو خامہ خامہ اړې دې مایوسه احساس کوي مې سه احساس کوي او بیا توکل په الله کو کنه همیش لپاره الله دې اسانه کی ډیر مننه خیر وسې تاسو رم ډنګې پروت دې او ما سره ډنګې او ډیر ډنګې نه بغیر گزاره نه کی الله نه شکر زه دې په خدي خپل نه ده نه پلاستیک کال دې پچی شي کې شوی ده دا والا مرزاتی شوی ده خمه دې پښ کړل کې بچی دې شته شکر الحمدلله څو بچی څلور څلور بچی پینځو یو شي شوی ده پچی شي کې ګاډي وهلې ها ها الله دې بدله درکې ته خیر وسې نو مشکلات کور کې زیات دي کار روزګار مچي مشکلات خو وایلو حق نه لرو چې لګي وای راته پېشي ځینې خبرې دلته دي بعضي خلګو وي دغه بنسټونه چې دي دادی وي بند شي وي غریبان به خپل پیدا کی ځانته کنه غریبان غریبانان خاصم پیدا کوي عملدار دي هغه خخوري او غریبانان ولا چې د سورز راغلي په دغه روزه کې چې په دغه روزه کې ولا چې چی سره مخړل دي ام پښلمه ولا ام سره ماخه قسم را باندې کنه لري یا کاروزم په خلل ده پوي شوي وي هغه متل کوي غنه وي موړ دی وګي دی اله خبر نه وي پوي شوي په خدای زما یو زوی دی اوسې باندې ولار دی بیچاره بیچاره ایدو کی پلاستیکونه خرسي او زه په دغه عالم کار نشته بار نشته نه کولای شو دغه کار مونږ نشو کوي خیرات خدای دې وساتې نه ټوله پوي شوي او سو کو چې شی وکړه ولا کران پاتیو کارټونه مونږ ته جوړ کړی د ماشونو ورو راغل دا اتل لسمیا شو شو نه نو په سبام غلی الله به آسان کی خدای به آسان کی مننه کا نو زکه دا ټول سر خبر کوم دا ټول تر هغه سره پروزا غره دا کا کام دی کا په خپل دا تو خو به ما ته د سیخ بکی دی سیخ بکی دی دا ما یو بده خا د سر به خبر کوم نو علیکم سلام تم درخه می زمو او ما
تم زه په خپل باندې معلول یم ما بلکې غاړه خپې می به سورې دی خدای وخت پکې می قالب ده دا پڅی شي دا په مین باندې دا نو سمانای کې انتحاري وشول هغه کې الله دې درته آسان کړه دا هم د تام نشته دا دا خزو ټولم دا حل نو دې سره څوک نه پریدوم دا سي کنه تاسو ته به پریدو صحیح ده رضا د سیمنډي وای د خوشاله څنګه منډي وای لا غلی خو دا د جماوار راکين نو مواد درکې منډي وای خوشاله بزان به خند پويږي خدای زور کوي ذاتم سرونه وسوځي ولې ګرمي نه ګرمي خو نه من یخ نه ملي ستو ګرمي نه خپل ته من ګل سبا ناستو ناستو زه سم مو کوم مجبوریت د سر درته مخشوبه شتي ال تکینه ولې دا دونه وخت څه شي مجبوریت دی خدای مجبوریت د نیل روډه درغلی او تاسو راکې څوک چې کونډي لاس پورته کوي داسې وګوره دا ټول وګوره دې طرف ته وګوره دې خوا ته وګوره نو زه به څه ووایم داسې څوک شته چې په دغه تعداد کې فرض کړه دلته ټولې یو نیم سل دوه سوه خویندې ناستې دي کې درې د یو ویسه پکې خاوند لري هغه به م یا به معیوب وي او یا به بېکاره وي فقط په نوم به ژوند وي او نورې ټولې بې سرپرست دي څوک شته نیوکه واله چې دې غمه وخوري نه هېڅکله هم نه څو بچې دي په غاړه دي شپږ خاوند خاوند مې ارزان قیمت کې شهید شو ارزان قیمت کې شهید شو شپږ واړو سرپرستی ستا په غاړه روژه کې داسې شپه راغلې ده چې کور کې د هېڅ شی هم نه وي او نور لار هم درباندې ورکوي ولې نه ورکوي څه رقم وه راغلې ده نو داسې چې بېګانې قطغه مې خوړلې ده چربانګي داسې ده چې سابو سره مې خوړلې ښه مطلب مشکلات ډېر دي مشکلات ډېر دي ورونه الله دې اسانه کړي ترته خیر اوسې څو بچیان دي په غاړه دي مور کې پنځه بچیان دي نو ښه پنځه واسم نشته واسه نشته واسم نشته هر څه یې خپل پیدا کوي ګټه پیدا کوي سبا نشته ماته څه شی راکړي ته څه شی راکړي ماته څه شی راکړي هیڅ نشته واسم نشته که کار وکړي غره وي خدای کې ساره کال موږ چای ډوډۍ خوړي مول دی ولي وګي له حالت څه خبر څه خبر شکر مې دا فشار مې دلته ځینې وي دا تاسو چې کومکونه کوي دا وای بند کوي او زین دلته سوشته وای دا وای بند کې می ورکوي نو په دغه وای چې دا کنه که بند کې همدغه موږ نه ولې دي خیر او شکر ته کومه کوي خدای دې خیر نه مال دا بند کو نور نه ولې بندې خدای وای دا خلک وای چې نه ول دا بند کوي موږ خور غریب ته نه ګوري کې بندې نه دا وای وای دا کونډه نو موږ ته نه ګوري کې دا بندې خدا خدای دې ته وای او دې خو غدا اوري کنه نه اوري ښه موږ چې شی وخلو واسم نشته د بچیانې واسم نشته کې تخته ګولې موږ ته وخت یو تخته ګولې واسه نشته نه د سترګې مې پردې کته کړې نه مور دې رب دې اسانه کې مور کې درته صحیح خدای دې خیر کم نه راغلې ته بل چرخینه تم بل چرخینه راغلې تاسو خو مالدار یې هغه وې دې ته وې دې مالدار دې اسې راغلې ما پنځه لورګانې خپل کونډې مې یو مې وړکای زوی ته ها او نور نور نه ناري نه لرو نه کنه بار دې کور سات پرز ور دې مار خمالدار نه مالدار لکه مالدار اونګل تمې بلا غوښته څه مې کاوه خدای دې اسانه کې مورې ته موږ نور څه وایو نو تاسو ټول خبرې واورېدلې چې د څو پورې زمنګ وسو توان وي دا خدا خبرې دي چې څوک راسي سرم په دې لار کې لاړ شي کنه موږ به دا خويندې ان شاء الله دا ورونه دا یتیمان دا وړه والله کې پرېږدو نو دا مو د خپل رب سره وعده ده او څومره چې زمنګ وسو توانې به هم وایم دا لار کې چې زمنګ د سرم لاړ شي موږ به د خپل خويندې سره وګه پوګه ولاړو د دې به ان شاء الله لاس نیوي کوو البته خپل وسو توان چې وسو توان مونږ نه الله تعالی مو مغه کې نه رانیسي او فقط یو ځل بیا غوښتنه کوم چې هغه ورونه چې احساس لري زمير لري زمير ژوندۍ وي احساس ژوندۍ او په دې وطن او په دې کندو په دې یتیمانو په دې مایوبین یو زړه خوګيږي نو الله دې تاسو ته په بدل کې جنت درکې او هغه خلک چې زړونه سخت وي فقط عناد او زد او حسد سره غستی الله مون نورم پکې مغه سم مخته یوس من دعا خلې ته نه راځي روژه ده ځکه چې تاسو په سترګو خدای پاک پر دې اړولې دي نور مو وخت نه نیسم او یو خبر نه پاتې و چې موږ نور توضیح هم لرو ډېر خويند ډېر ورونه موږ ته منتظر دي موږ دغه مواد ته دومره زنګونه وې چې کله توضیح لري کله نو که چېرته غواړي په غاینده کې تاسو توضیح کې برخه واخلي موادو کې برخه واخلي اخیستلو کې اتیا ډالر مو انتخاب کړی او فامیل لپاره او همدارنګه روژه ماتې هم ویني او که چېرته دومره وسم نه رسیږي میاشتنی پروګرام کې لینک شته د کې ځان ثبت کړي څومره وس وي پنځه لس هر څومره چې هغه ستاسو نه زمونږ اکاونټ ته راځي ان شاء الله موږ به بیا سره جمع کوو
یو کار بکو یا بچاته کور پی جوړو یا بل خیره سا جوړو یا مسجد جوړو یا بل دغه سی خلګو لاسنیو پکو ویډیو شریکه کړئ سره چې درسو ټول ته ورسی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. دا مرکم خبرې کوله څه دی ویلې؟ تم کونډه دو یتیمان دی سر بس دا ټول درته څو یم چې هر یو سره خبرې کوي بس کونډه یتیمان دی رب دې آسان کړي.